سلامونه احترامات قدرمندو په حد یوسف زیمه او دا مهال تاسو سره نیغ په نیغه موجود یم په دې هیل او په دې تمه چې روغ جوړ او د صحت په جامه کې به او را سره ولاړ لی زما کیتی پیتی رور ارسلان فرید تاسو سره به نیغ په نیغه د بورن موسم خیو نن باران وریږي تاسو ته زمونږ په دې ویډیو کې هم ښکاري زمونږ موبایل هم لمبیږي مونږ هم لمبیږو خو مونږ به تاسو سره دغه موسم خیو تاسو لپاره مسافرو لپاره خصوصي دا ویډیو جوړو نو ډیر زیات یخ دی او د جمی آثار تقریبا ښکاره کیدو والی دي خلکو کوټونه اغوستي دي سازرې اغوستي دي او بل طرف ته جوار هم غټ شوي دي او خلک وږي وتول شروع کړي دي نو را سره ولاړ دی ارسلان میرخیل ارسلان وایي چې دا کوټ هم زما اغوستی دی نو مونږ له یخ کیږي مونږ په دې نه یو هغه مولا نصرالدین خبره هغه یو ځل سفر لته نو خپل ملګري جلال ته ووایي چې ته ما سره په سفر منې ورشه نو هغه ملګري ورته وي جلال چې زه تا سره ځم خو په یو شرط منې ځم که ما له خپل چوغه راکوي نو هغه له چوغه ورکړه نو پلار هغو تلو نو هغو یو ملګري سره میلاو شو نو مولا نصرالدین ته ووایي دا زما ورور دی ملګری دی جلال ده چې کومه چوغه اغوستې دی دا زما ده نو جلال به خفه شو هغه ته ووایي چې بله پره چاته ونه وایي ګورې نو دویم ملګری چې راغی نو هغه ته ووایي وي دا زما ملګری دی جلال او ده چې کومه چوغه اغوستې ده دا خپله ده نو هغه ته بیا خفه شو وي چوغې په باره کښې سر یې نسوایم نو چې درېیم ملګری راغی هغه سره میلاو شو نو مولا نصرالدین ته ویل چې دا زما ملګری دی جلال او ده چې کومه چوغه اغوستې ده خا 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 ده خو ماته ویل وو چې دې باره کښې بس نه وایي نو هغه خبره ده او بله دا ده چې ډېر زیات یخ دی یخ جوړ شوی دی د جمی آثار شروع شوي دي وږې هم پخ شوي دي او که چېرته تاسو وصبرې زمونږ یوټیوب چینل نه یې سبسکرایب کړی نو په حد سبزی شملا سبسکرایب کړی ډېره ډېره مننه انپورای د خاورې درنو او غیرتی پختنو دا پیغام خپل مور تا خپل خور تا خپل کور تا